د بلوچستان د ډیره الیار خار مختار بیبي کورته چې د سیلاب وب نه نوتی نو ور سره ویره پیدا شو چې کوربا څنګه پریګدی نو موړي چې په دواړو خپو مازوره ده بے وسې پاتې وا او دواګانې پیل کړې زله شم خوځیدلې ډیر زیات باران او سیلاب وو زما د خټو کور بجاړ شو د بیبي دعا قبول شو او رور یې ژغورل ته ورغې زه ډیره یریدلې وم چې څنګه بل دې ځای وزم ځکه چې زه مازور یم ما به څوک له سیلابه باسي د خدای شکر دی چې ورور مې راغې او وی وستمه د بلوچستان د نورو سیمو په شان په ډیره الیار کې هم سیلاب ډیر زیات تاوانونه اړولې دي مختار بیبي هیله من ده چې د سیلابي اوبو په کمیدو به کورته ستنه شي رویټرز اجانس د سپتمبر پر 9 د پاکستان حکومت په حواله ویل چې په هغه هیواد کې د جون له 9 راهیسې په سیلابونو کې د سلګونو ماشومانو په ګډون تر 1.9 زیات کسان ووژل شول له سرکاري ارقامونو سره سم بارانونو او سیلابونو په هغه هیواد کې میلیونونه خلک اغیزمن کړي دي چې حکومت او نړیوالې ادارو ورسره مرستو ته دوام ورکړی دی.